سلامانه ګرانو کتونکو یلا لارو جوړ او رو خوشاله بیاستې نن راغلم سنځاوی له په سنځاوی کې د سردار ګل محمد خان کا په کور کې د دوی فیملی یو پروګرام جوړ کړی دی ګرد کلی ته خوښ ورکړی کې د سیوراره پر کم پروګرام بسم الله دا غوډ ورتول سیوراره په دا نورو پروګرامو کې ټکان دی د شاک په پروګرام کې ټکان باندې ها نو د جی صاحب زامونو ډوډۍ کړی د وګرد کلی ته دعوت ورکړی دی کورې ودان ځوانانو دا خواهش کړی دی چې شاک په موږ ته ګپې کوي نو شاک خدا دی تر سنځاوی را ورسېدی دا یې یوه ډوډۍ وخوړل سو بس د خدای وکړي چې موږ تی مطلب ګپې سره وکړو په بانډار مو سر سره خلاص شي لږ ګای مجلس په سور کې راولو انشاءالله خوند پر اخستی سو شپه اوږده ده ناصر په لورلی بازار کې زوی را روان کړی وی هلته د انګورو ریړۍ وه هغه زوی ته انګورو ډېر خوند ورکوي دا یوه دانه له اوښکې را جلا که ولته یې وګوره داسې زوی سه یې وخوړی دا ول څنګه خوند یې وی هغه ول ډېر خوندور و دا ول چې ګرد ریړۍ وخورې دغه وړ خوند یې کندارې د شربوتو ریړۍ وویل په پنجه ګیلاس په پنجه ګیلاس بس زما رنګه شی ورکاټ سوی څلور ګیلاسه یې وڅښل دا ول سلی را واړ غوښتل په پنجه ګیلاس دلته زما پس کوي سکه سګزای په روزه کې تاسو یې کور ته راننه وتئ ویل چیرې د ګوګی هغه ول ګوګی څکه یې خو روژه ده ده ویل تېره وشه بس ور وشو دی لاړې ګوګی پر غاړه پرته که ګرده یې خالي ول زه دې څه وسه په دا روژه وکړم وس خو بیا وژلم سنځاوی نه ده سم ارم شریف دی په یوه سر کې ماجد دی په بل کې له دواړو خوا یې ماجتا ور راشروع افسر ویلې ول ته ورسه کټاکټ راړه ده ویلې ول دا کټاکټ بیا چیښ دی هغه ول د پسه خایي دي دا پخښ دا ډېر خوند کوي نو دا پیسې واخیستې روان سوې بېرته ور راکاټ سوې ول سر که تو مسخیل گپا د کوه نو ول سر ول نو ول که خوش نه وی بیا د ول په دا د مسخیل گپا ده دا باید وای سی یار موږ خو دونه شایسته گپی په دارنګه شانو کې پساو کړی دی گپی بم کوو شام بم کوو کنی و سم گپی ډیره چوکاټ ته راوړی دی خو یوه یوه شکنځه منځه کوچنۍ ګپه زمو ولې زموږ د وطن حالات هم داسې دی که نه هم لا ځان کوي کوچنیان په ماجد راننوتو ده ویل زه یې د مردارې زامونه غږ ګرد کلي واورې دا ټکریه مکریه له غوږو دی کوي نو به وراسه بیا سمه پرتګان دی کې به تی څه په واوره کې ناست یاست ګرد عمر به د یخ موډ هم نه جوړوئ که مسکینان یاست زموږ په خوا یو سړی غلی ناست دی بچا پر ژاخ ول دا ایسټوپ له راست دا اوس زما یخ نه سي زه مسکین یم مسکینان چمونه به هم نه کوو بولډ بولډ به ګرد مستان مستان ما په خپل چینل کې لکۍ ډانګه نیولګې مستي به کوو عربي کم ځوند کوي یا ګرانو کتونکو دونې پر ځوند مین دی که نه د یو سیکنډ هم پر ځای نه دی درېدلی کپژې کپژې لکه د کوکر سیټي په لشورې مطلب بیا هم ځوند خوښوونکی سړی بیا موږ در ښکاره کوو داسې کپېږي تر غره را لوېدلی ځوند کوي پر ځوند مین دی د ده توین نه کوو دا دی رپیک دا رپیک ناجوړه سړی دی تر غره لوېدلی دی انګریزي یې زده د خبرې ټوکې کوي مجلسي سړی دی اوس یې هم وویلې ول زه له شوکه پټاوېږم دونې شوکي سړی دی
یوار له ورور رپټ وای د سنځاوی په بازار کې خو ورور ورا لای پر ام موکا گرفتار کی وای ډبو وای سی وای ډبو د مور م په بازار وخم سړی له ورور نس کی پټه ولسه دا بازار دی ولسه لای له مصر ورور نس کی پټه دی دا رپیک دی ګرانو کتونکو ژوند په هر حال کې معنا لري ته یې خو کله خودکشي کړې یې کله مو پلار وزلی یې کله مو مور وزلګې یې څه بلیاوې یاست کله بیا وروره څوک لای پیپچي ګیم دی که چېشت لای زما پښتانه څه بلیاوې خلک له شانو زه ترکیانې کوي څه ګیم راوځي هم اول وار دوی ځي مرې که کرونا راځي هم اول وار ژوند دی مطلب د مرګ و خوله ته برابر والله یاره موږ ډېر بدخیره خلک په دا ګرده ټولنه کې یو زبندی کس زه یمه سې خوشحالي انې دې خنداوې دې نور دوه سوه ګونجې و تندې ته ورکړي هلکه پېښه چېشت پر بر ناکېنای خوښ اوس ته د جان موډ نیس زه نه مطلب ای هم نه دی خوښ ای بیا هغه سړی دی هغه د غزلې په میان کې سید طلاق واچوي دا ډبره چاته څه کول طلاق دی که د چا پلار پره وي هغه دغه وي داسې اټکل فیصله ټیک د بېغیرت ګلکار هم ښځه یا د بېغیرته بنډاري ګوره دا پنکاران له خلکو سره څونه مینه لري موږ مطلب دا موږ ستی په مینه جاوید امیرخیل هم خواب دی سوی پنکاران ډیر له هزار لیرې خلک دي یاره استغنا هم لري نو ځان کې مستان خلک هم یو اوس دا ګوره د خدای به کوي شوق به کوي دا ګرده کوټه به په ذمواري خندوي ها د نیمه ګنټه د خندا کېږي ها ته یې منی نو پنڅونې ګران شی دی نن به موږ تی ته پر ټیکلې در وښیو نو ای خارکی غزل وایي دوی ډباره وراته سکي د جان اوس د جگجیت کمپوزیشن دی د سنځاوی د ګلوکار کمپوزیشن دا خو ګوره پښتنو جوړ کړی دی تعلیم یې نسته یاره په کام ای شارټ لیاپو اوسویسه کام دونی تبا دی ای شاٹ لیا پر خان آقا دا قدر جانو بیخ و کیر لیا تنو بیخ و کیر لیا ما او تا د یا مانا دا یوار هغه دونه سستان دي بیا ته نور پسې کپوې ای ته به بوړ جلا تړې پاستې به جلا ورته تړې بوله به پرنل وراړې Това да Раздак пайдасо пларе пъргена потуа. Иди, че пайдасо пларе пъргена потуа. Но бяло да са раджил свой кахали, а гайкар.